نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طولنا اول زمون پستیج باندی زمون قابل قدر مشر ملی مشر الحاج شاجی گل سیب چه دا این 27 نامزد امیدوار ده اسرا چه کم ده زمون فخر خبر زما استاز الحاج تاج محمد افریدی سیب اسرا چه کم ده تشلمان کم یا نموار شخصیت یا بکردار شخصیت یا ملمدوست شخصیت الحاج سیدالام شلمانه اسرا چه کم ده ازان ده اسرا زمون ده تحصیل لندی کتل چیرمن الحاج شاه خالد شینواره زمون سرا ډیر درون قابل قدر شخصیت الحاج شاه حسین افریدی اسرا چه کم ده زمون ده شلمان نه د کم شلمان زما مشران و کشران د لوی شلمان زما مشران و کشران د پړنګداري زما مشران و کشران د قوم ګوګي خیل مشران و کشران د قوم ملاګوري مشران و کشران اوسرا د میډیا والا مرګري د وټولو دا د زړه د کومې نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ټوله ناول زه د الله تعالی نه ډېر زیات شکر گزار یم چې زمونږ په کاروان کې د الحاج سیدالام شلمانی با مای خاندان با مای کوم نن په الحاج کاروان کې او بالخصوص پاکستان مسلم لیگ نون کې د شمولیت چې کم پروګرام منعقد کړی دی زه دغو ته مبارکي پیش کوم تاسو یقین ومنئ زما شلمانی مشران و کشران ورونو زما ډېر د عزتمند ورونو زما سره هغه الفاظ نشته چې کم تاسو نن پکړې مال او زما مشرانو له راکړه تاسو مونږ نن نه قرضداره کړو انشاءالله تعالی دا کم غیرت و پښتو تاسو مونږ سره نن وکړه په راتلونکي دا 15 کاله به انشاءالله یو نوکر په حیثیت به انشاءالله زه به تاسو خدمت کوم خیرت سره زما عزتمندو زمون دلته چې زه راغلی یم دا د تقریر یا د دوکې په غرض نه راغلی زما عزتمندو چې کم احسان تاسو نن په ما باندې وړولو زما په مشرانو زما په ټول ورکرز باندې او ټیم باندې وړولو خو زه دا خبره په ډاګه کول غواړم ټول مشرانو کشرانو ته و دا خبره تاسو ټول یاد وساتئ چې کم ترقی ما په شینواری قوم په اپریدی قوم او په ملاګورو کې کړې ده انشاءالله یو په زر چنده به انشاءالله شلمان او کم شلمان به ترقی را وړم او چې رمې نه وړم نو ما ته به بیا داسې استقبال نه کوئ بیا به ما په تیګو ولئ په تیګو باندې دا به تاسو سره واده شوی خرس رانه زما عزتمندو وروڼو داسې زه اکثر ډېر زیات خپله علاقه کې ګرځېږم دا لوی شلمان چې کم بنیادی تکالیف دي په دا باندې زه لږه رڼا اچوم ډاکټر صاحب د نورو ملګرو خبرې وکړې د ټولو نه غټ تکلیف زما شلماني قوم ته چې دی دا د روډونو دی دا حقیقت دی او دا زه تاسو ته یو خوشخبری سناوه زمون ملګری قوم او د شلمان په قوم په منځ کې کم از کم 55-60 کیلومتر روډ دی اوس چې تاسو څو چې ملګرو له ټولو تاسو باید کم از کم یو نیمه ګنټه او پر دوه ګنټه کو ملګری له پېښور له بازو خدا خوشخبری زما سره مخامخ ناست دی زه د هغه ممدخان عجیب ډېر زیات مشکور یم ټیکادار دی د لوی شلمان ما او دا په یو ورځ کې ناستو په دا باندې خبرې کولې مونږ په سوشل میډیا باندې مختلف ډیبیټ چلو خبرې چلو وې چې زموږ نمایندګانو مونږ د پاره څه کړي
نو دا یو ورځ ما رو وختو مخامخ را ته ناست دی در ته دا وویل چې شفیق شیر بھائی ته به یو مهرباني دا کوې چې ته به ما سره سی این ڈبلیو ډیپارټمنټ لګ سي و مونږ یو سوچ راوړی او هغه سوچ زه د شلمان د پړنګدارې د کم شلمان خلکو سره شریکول غواړم هغه سوچ دا دی چې دا کم 55 کیلومتره یا د 60 کیلومتره چې کم فاصله ده تاسو چې پېښور لا ځئ نو تاسو په ملګرو نه سئ په اورې په لنډي بوتل سئ خو دا خوشخبري د سټیج نه تاسو ته نن سناوم چې هغه 60 کیلومتر روډ به انشاءالله تعالی 10 کیلومتر نه واخله 12 کیلومتره بیرې به انشاءالله تاسو ته پېښور لنډومې خیر اتره دا یو صرف دا نه زما عزتمندو ما ته ډېر مشرانو کشران راغلي زه راغلی یم دلته تاسو ته دویمه غټ تکلیف د روډ نه علاوه د بجلی د تارونو دی زه غافله نه یم زما عزتمندو زما الحمدلله ما له خپل مشرانو داسې تربیت راکړی چې انشاءالله سپیشلی زه د الحاج صاحب د عالم شلمانی ته هم دا خبره کول غواړم چې کم عزت کم قدر کم امروری کم غیرت ستا په وجه باندې شلمان کو مالا رکړو انشاءالله دا زه تا ته 100% شوټیر کوم چې کم از کم تا به د ټیشترګ نه راولم انشاءالله خپل قوم ته زما عزتمندو دارنګې د ټیوبویل خبرې وشوې د اوبو په کومو ځایونو کې تاسو یقین ومنئ شینکوم ډېره لرې علاقه ده بارډر دی په هغې کې مونږ بقاعده سروې کړي دي انشاءالله تعالی ډېر ټیوبویلونه که په پړنګدارۍ کې ګورې که په لوی شلمان کې ګورې په نارې په اوږده په دورما کور په ولی محمد کور دارنګې په کم شلمان کې درګې کې او دارنګې په راغه کې مختلفو ځایونو کې مونږ ټیوبویلونه الحمدلله الله پاک کامیاب کړي سرای سولورو خو اوس هم د نشتوالي ښکار داسې دی چې علاقه ډېره غټه ده او د اوبو تکلیف ډېر زیات دی مونږ به کوشش کوو ټایم هم کم دی مونږ به انشاءالله تعالی کوشش به دا کوو چې اخره په هر علاقه کې د اوبو څښاک دپاره به انشاءالله ټیوبویلونه جوړوو اخره سره زما عزتمندو یو ډېر عام خبره چې دا ذکر چا هم نه یې کړی 112 ایمرجنسی ډاکټر صاحب خبره وکړه چې ایمبولینس اوس د مونږ صوبایي حکومت دا پالیسي راغلې ده زما ورونو چې په هسپتال کې ایمبولینس کار چې مخکې د هیلت والا کولو هغه کار اوس چې کوم دی 112 یې کوي چې څنګه په لنډي کوتل کې په 13 په 13 کالو کې 112 هلته ایمرجنسی نو جوړ شوی اوس لږ ورځې مخکې د ممدا خان ټیکادار په هغه کې چې چونګې ټیکام دغه اخیستې ده چالو شوی نو انشاءالله تعالی دا مې سره وعده شوه چې خیره سره 112 به انشاءالله شلمان قوم له راوړم چې خلکو ته چې کومې ستونزې او کوم تکالیف دي زه یو ورځ شینپوخ له تللی وم د بده مرغه هلته د ماشومان سین وړي ما پېښور نه ټیم راوستو د جمرود نه ټیم راوستو دا زمونږ دپاره د بدقسمتۍ خبره وه چې په لنډي کوتل کې زمونږ سره 112 نو اوس به انشاءالله تعالی نه به لنډي کوتل ته تاسو ضرورت دي نه به پېښور ته او نه به جمرود ته تاسو له به انشاءالله تعالی 112 دلته روانم چې کله هم داسې خدای نخواسته خبره پېښېږي چې انشاءالله تاسو یې مستفید شئ.